به د مینې راوړي اختره ما خو ویل سندرې به شیرینې راوړي اختره ما خو ویل وږمې به ګلورینې راوړي هو اختره تا خو د نکریزو په زیبینې راوړي بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر من موجود یو نن د نظم بازور سارا چر نن اوزه کوټی صدات پلیار بندې پر رائټ سایډ بندې پهلا بټی درسی هغه سارا لیار کاټو نظم کلا او ته یی پدا شی یو کیر دغه مخه ته ویلونی نیک نواز خان نمیشی په دخکیر شه مریض دا خو دیش کې دا سه سیریس غو نه مریض دا اول خدا دو چې په مریضی نه پیلا دا غید حالات دی همیشه د پوره میش اکثر دا د الله پاک په دنیا شه ګوره د الله تعالی خپل یو نظام دا یو قدرت دا یو حکمت ته پدا شه چې همیشه د پوره چې کوم تکلیفات دي کنه اغه ډیر مالا میجورټی چې کوم کسی نه ویاد په غریبونه دی نو دا د الله تعالی یو خپل نظام دا یو سیستم دا د حکمت نه ډک سیستم دا بهر حال په دخیر شي یو مریض دا سدا چې دریام سلرام ور په بند ټی بی ریوایز شو یو او اس په دغه رجا شي بیا په بند ټی بی لاګې دلی دو پرتا وړې بل بچې دی شزینا چې دوا په دغه نه لار بار کې رې شه چار کای او وړې کې ال ودینه دی سالر او دای دای نه دا غمشر نه وتری دای وا کمرې دو په دخیر شي او دا غ مریض دا او دای ال ودینه دی شا السلام علیکم ملګریا وعلیکم السلام سرنګ پوزیشن دا ویا کنه اوس دا تقریبا شپږ او کولا شل دا وی مری دا وسی او دا بال واچ می دی یو می کیرول دو میرا تو اس گھر ته شای منشت دی اونم دا سے خیال ته نه کړی چې دا شای غرس کو وزه زون تا دوری پو کو چه سیک دیم را زرد بازر را ریفی را کی بیاس ڈاکٹر تا پلوٹ شو دنگ رید بند خال کے وریش را خوری خورد و موزا من نوس بھی را را دیا سو تاری کان ہوا و موتا دیا دیر ویل مخش ہے جدا میڈیا تا ورکا حوز شرم دنم او اس زما جبور شن ډېر اس زنه را سو کو وال باج خطا غوړې سکول تا پیسینا کافی ہے کہ تو بنا غوړې مون ترا اس کې سم ته داسې وستا نه دا غریبون صاحب مون سکول ترا وان چې په پټا غلو باندې داسې نو یې چې بابا ویری پیستا دنه سکولی نہ رہو یہی بچے گھر میں روٹی بھی ماڑی یہ طریقہ نہ ہوئی وہ میری یہ ریٹا دا سے ہونے والا چلے کہہ رہے نا ماڑی یہ ریٹیلا بھی وسیع پہ ہے آگا وے آ بندے وے ماشا مارے سا امت تک رہا شاہ دس میں ویل گلا چے پہ شہدو سے تکلیف تتا لگا چے ایلیس کی تکلیف تا بس تو چکیما موتا وال سر نہ پتا وجہ تو تا تکلیف تا پشا گدو شے خود دم را لیش کی میں مجبوری او شا غول چ خال کے تو شا گدو ور بھی پیشی. السلام علیکم گلی. وعلیکم السلام سرنگ شے یہ سترا لے رہی ہے بے دا سرنگ ابو دے کلا نہ بھی مور داش پہ رو کلا کے رہی بدا دغه سه پکارت وی نیه بیٹنی میں بیٹری استانه میں شام سے ستر ٹول میا سے خالی بے دیر ترا ہوا گرمی یار اس عامی دے چہرے تو چارے تا تلیے رو چارے تا تلیے دو خال کی تا چارے کا او تو تو شای سکول مول تو شای بیے تو سیم شے ترا رم شے روشا گولی سرنگے یہ سنم دے دا حمزه ما ترنګ صاحب مل دته شي خورلې کی ته شي د خورلې دا وکړه ورو ها کاره وکاره دا ابو دی ویلې پرتا دا دا
دا وکړ خلیته دا اترخیت ترخښت نه خوري ترخښه نه خوري بابا دې ایسا ځکه پرتا ویلې پرتا بیمار ده خو به ترخښه نه ته ویلې ورکاوې نه دا آیل وتر وړې ها ډاکټر چې دا ترخښه نه ورکای نه اته لري وکړ کای شا قدر منه داینه دا غا هدول فایلینا او دا غا دوری موری او دا پاندا لیفافه پرته دی باقی خو بس دا غا دو چه موتا دا زیش باریا کسونه ویل چه لکا دا اخپل خو دمرا سه واسطو فیت نشتا دا غا ماله ولا کلی ولا دمرا سه وڑا غند چنده او تاو که اخپل واسطو فیت مطابق بیا پا بنده دا تشای وشی خو کلا کلا یو دری پولا گای کلا دو دری پینا پولا گای بیا مطلب دا آغا ختم شی او گرگا وندولیا دیم راست تا اونو سرکایی خود آغا خبره دا سه دو چه دا دی دا سه الگ تا اونو دی کم تا اون خبره ندو چه یا مطلب دا یو تیم دریپ تا اولا گوی یا یو تیم مڈی اولا جه دا آغا مستقل یو پروپر ارنجمنت دا غده پروپا چار دا او آوه پاس تا کهی چه کلا میشتو سه طولو تا پیواخلو شی اول خو دغه خبره چې ز معذرت غوړنه دی نه یا او د خپل ټوله کتین کې نه یا چې په درجه شمه مش ډیر سامان می تقسیم ک خو بس ادای چې مشتا داس بیا کلیپ کلیپ پاته نه لګی چې خو چې کرپتا وو کو به مش کوشش دا کوي چې اچار نه پوت نشي او دی طرف نه رپتا نه دو شوې خو به هر حال زړه مې په دغه پاش چې په کم اس کم په دایت په ورېجو غړې شو مې دی حساب کړی یاوه بهر حال اته سه ملګری چیرې نمبر ممبر شتا څه نمبر ده تایو ده زیرو تین سو چونتیس ایک سو نو اٹھارہ بارہ اٹھارہ بارہ ایک سو نو اٹھارہ بارہ زیرو تین سو چونتیس بس صحیح شو ان شاء اللہ امید لرم چې زر نظر وې تو سه د خیر خبر او خلی او د خیر حال او خلی او د خیر سره امداد ته اون کوي چې دای د سې شي چې دغه بچونو چې د تنن پښور ټینګای چې دغه د سره لیبه کوي د سره غویا مې کوي او دای چې کیمه دو دې سره لیبه کوي او مزدیره ته او تبرو بار شي نو د مجبوری عمر ډیر سخته اغه نو مشته سره ټول پناه غوړي او دې د پروسول کوي چې دې ته الله پاک دغه نجات ورکو ار سی ای چټولو تا ګټ شي ته سره ډیر مهرباني وسلام